وقتا ما خام دي قولي رورو شور دا بانگڑو دي کامي رورو رورو رازا قولي رورو رازا رورو رازا قولي رورو رازا कली खिले तो ये आवाज़े हमें भी हुस्न के अंदाज़े तू अपने हुस्न से शायद है बेखबर तू अपने हुस्न से शायद है बेखबर हो वफा का इस तरह इजहार हो कि तीर दिल के आर पार हो रूरू राजा गुल रूरू राजा अखना गुल रूरू राजा रूरू राजा गुल रूरू राजा रूरू राजा गुल रूरू राजा आओ खड़ा धक्के दे दे जबरदस्त जबरदस्त अस्सलाम वालेकुम मलगुरु मिरावालू और इदन को लिदन को एंड टू ऑल द लवली लवली एंड द लवली पीपल ऑफ पाकिस्तान वेलकम तासो अखपल प्रोग्राम ते चमुंग वर्तवायु खैबर बीट्स फ्यूजन سندري څنګه اوس مونږ تاسو روان دي کړه کوئی زړی وی او پخانه وی او کننه وی مونږ کو د دواړو تړون پروګرام کې چین می ده خیبر بیټس فیوژن او تاسو ماته ویل شه جنید خان ما سره ده شامل په پروګرام کې شامل او شامل خان مونږ سره شامل ده او مونږ د وخلا د دې وخت چې یو کړه تیریږي یو سیکنډز تیریږي هغه لمونږ یو سر یو ساز ورکو او مونږ زړې سندرې را یاد کړې نو مونږ وایو چې وخت تیریږي نوې وخت راځي نوې کال راشي خو خبرې یادونه زړې مونږ سره رو رو چلیږي څنګه مونږ د کشانتی وې چې رو رو رازا ګلې رو رو رازا او زه به دا ومه چې نوې کال راشي نو هغه کې رو رو په ژوند کې خایس هم راځي رو رو خو وختونه هم راځي او چې وختونه ښه راشي نو مونږ ورته څه وایو مونږ ورته وایو هرکلې او په دې پروګرام کې مونږ تاسو ته وایو هرکلې او دا هرکلې مونږ به تاسو ته کله کله وایو جمعې پر ورځ دا پروګرام تاسو کتی شئ نهه نیمې بجې چې نومې دی خیبر بیټس فیوژن او یو فیوژن مونږ کریئټ کوشش وکړو لایو کو تاسو په دې باندې لږ د خیبر شیشې سره ستاسو وخت تېر شوی دی نو تاسو ته به اندازه وي چې دا لایو یو خبره کول یو ساز سره سوز تړل او هغې سره هغې باندې ټکی اچول دور آسان کار نه دی وینا کول دور آسان کار نه دی هسې خو مونږ ژوند کې ډېرې ویناګانې هم خلکو ته کوو او بیا دا وایو چېره هغه ته م وینا کړې وه خو هغې را نلل خو ما تاسو وینا کړې وه کله تیر شوي کال کې تیر شوي کال کې او خو هغې تیر شوي کال ته تش یو هفته تیره شوې ده او ما تاسو ته وینا کړې وه چې کو انشاءالله تاسو سره به نیکسټ جمعې پر ورځ ملاقات کیږي نهه نیمې بجې او په دې ملاقات کې تاسو مونږ سره شامل دی شئ څنګه مونږ ته تاسو کال کولی شئ 0514102251 په دې پیرزونه کې مونږ سره چې کوم ملګري شامل وو ارسلان بټخیل نه پشاور نه سیف الله اسماعیل اسماعیل نه فاروق زمان سوات نه مظهر صاحب عین پس فضل رحمان صاحب مونږ سره شامل وو تیر شوي پروګرامونو کې دا ټول ملګري مونږ سره مختلف ځایونه شامل وو نو کم کم ځای نه ثواب نه شهریار مونږ سره شامل وو تاسو د کم علاقې نه یې کم کلی نه یې کم خار نه یې کم ملک کې د وخت کې پروګرام ګورئ خیبر په شیشه خپل ژبه هم اورئ او مونږ د فیوژن چې کله خبره کوو د نورو ژبو امالګمیشن خبره مونږ چې کم وخت کې کوو او د سر کې مونږ دا هم وایو چې پښتو میوزیک اوس کم کم نوې پړاو ته روان دی د زړې سازونو سره رباب سره ستار سره د الیکټریک ګیټار ډسټورشن چې کم ځای راغونډ شي نو هغه سوره خوند کوي هغه څنګه رنګ لګي ځوانان د نوی کل هغوی باندې دا سازونه ډېر زیات ښه لګي په هغوی په زړه باندې ښه راورېږي کو هغوی څه سافټویر ګوري کو هغوی د سوشل میډیا اپلیکیشن ګوري کو ټک ټاک ګوري کا فیسبوک ګوري کا انسټاګرام ګوري هغوی دا نوی رنګونه هم خوښوي او هغوی سره سره هغوی غواړي چې زړې رنګونه د هغوی ژوند کې هم شامل وي ستاسو په ژوند کې کم کم نوی رنګونه راغلي دي اکه زړې سپینې جامې اچوئ او که نه څه خړې پړې جامې هم تاسو اچوئ دا مونږ ته خامخا ویلی شئ 0514102251 is the name of the program خیبر بیټس فیوژن خبرې ترې مونږ تاسو سره کوو
چې کال وکي او کو کال نه ملاويږي نو د پاره ولګ انتظار کوي ډبل ټون مطلب دای چې اکثر بي سي ویرا السلام علیکم سر کالر دی السلام علیکم هلو وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته دې ته په خیر نو په خیر او د مرګر ته دې مرګر ته دې په خیر علي او اجي وا سو کو ته کم زینا جو پیر یاسین ملکه قال ها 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 پیر یاسین صاحب کم زې وتا سو بس ډیر مې د پښې تسکرین باندې ښکار چې خو په تیر څور خپل خو لیکن په دغه نه دی کنه وا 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 خو زمونږه چینل دی او تاسو سره په یو ژبه کې نه د درې ژبو کې مو خبرې کولی شو هغې باندې به راتلم خو خیبر په شیشه چې راشم نو داسې لګي چې خپل کور ته راغلی یم نو پروګرام خو دوه پروګرامونه خو د مخکې کو خو په هغې کې مې کال نه میلاو دا پېره ښه قسمت ښه که نه خدمت کوه هر قسمه هنر ته دي چا ویل چې په دریاب کې ګوهر نشته او غوټې پسې وښه یو ځل به په لاس در شي پیر یاسین صاحب نن هم کال وکړو زړې ټولې خبرې رایادې شوې او ستاسو سره سوچ او فکر سره خده هغه ستاسو دی یو شعر نمونږ ته اندازه شو په زړم سړي څه ویل غواړي وای کنه جی پروګرام ته خیر علي بس تاسو شو ګور ماشالله چې تشکرین باندې بیا رانه په پروګرام دې شو ورو کو زمونږ لپاره نو دا خبر ده د په ډېر خپل ټیم تیری کنه او کنه دا خبره خدا بل دا چې ځان به خوشاله ساتي د غم نه سن جوړي غم خو چې دی نو الټه سړي له نقصان ورکوي کنه یره جی خبره هم صحیح ده نوې کال کې خلک وی چې نه غمونه ډېر دي نوې کال مونږ باندې خنه پیخي کی تاسو هی ته څه ویل غواړي چې سو کیږي غمونه نسان څنګه وباسي او جی نوې کال مبارکي دې ته نه ما الله دې بختورو کړی او الله دې پکې په تعامل په ترقه کې بل دا چې هم چې دا سیاستانانو ته وایم کنه چې دې په ملک چې دینه دا قانون باندې کې بس دا یو بل پسې دا کنځلې دا خبرې دا دې پری دې په ملک دې قانون باندې کې بیا ورته ګور چې په ملک انصاف راځي کو نه راځي دا ملک بیا کم طرف ته ځي ترقه کې یو نه کې خدمت په ملک دې کم نه قانون چې دې نشته نو یغه یو بزر له کس راغی مال ډیر زیات خو سره ذکرند نو په ټول زور ور سړی سره کینه کړ بیا بتاله غوسه نه درځي نو زور ور چې دی قانون دی نو بیا تیرې مل ته ګور چې دا ټکیږي کو نه ټکیږي او به په کچه زه باندې راماتی کی کنه دا خو خبره ده پکې نو دا راته وای چې دا دو دور معاملات و مسائل خوشتے خدا مونږ وایو چیرہ د 24 گھنٹو کې وخت ځان سره کم تیرای کی کہ کل موسیقیم پا کار دشی مونږ اور کنا اغه سره مزاج خوشی موڈ خوشی سب پدی خبر سه ویل غواړی سرنګ سندریم خو خیدا سو نا ځان له ټیم ور کول پا کار دی اغه جاپان والا سنزدان نو غنه چاته پولیس کوي دا موسیقی په سړی ودی خلک دا دا زړه درزار کوي دې چې دې نه څنګه دې دوپړې د شازونو چرچنې نه زړه دې درزار چې کم نه دې ساک برابر کړی نو هغه په مزور کړ وا جی وا زبردست خبره وکړه پیر یاسین صاحب د ملکن نه ډېر مننه تاسو کولو کو جی او دې ملمه ته سپیشل زما سلام ملمه الله ته ته وي تا ته سلام درته کی وای وعلیکم السلام وای السلام وعلیکم السلام خو ای خپل ګال برتا داله کوبا خپل आवाज کې ښا بالکل سید جی ته خا بخا کوم ته سپیشل دوا ته نام نه لار بر پښتنو ته او دین کی کتون کې ته مسافر ته ډیر بنره خوشاله اوسې جی مسافرین ډیر کړي د خو وس په دمه بلګ اخلو او تاسو لپاره سندرې بران دی کو په دې پروګرام کې ویډیو زوم چلیږي او نورم ډیر خبرې تری بای خبر را نه هیریږي زکه یو بریک اخلمه د خبرې پرچی لګوایم بریک اخلو دا نه جزستا سپتما او ته بیغما خیبر بیٹس فیوژن کیا بات ستا خندا پانے دا گلستے پس چل بزان زیو ما ستا نظر کی شوخ مستے تا بزگر کرم ستارنگ دما زگر کرم زب دوم رامی ندر کم
سچی دنیا بشی حیرانا زبدو رامی ندر کم چی دنیا بشی حیرانا Dehrana Shamil, whatever it is, it is live. Welcome back. Khyber Beats Fusion is the name of the program. Tasuda program kate she every Friday. Nahni bache rawala tar lasni bache pore. Tasuda munga yo unplugged version pesh kao ho caller mung sirade. Assalamu alaikum. Shamil wale tokhe de. Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum. Sukh da kam zine malgiri. جی جی سر ویلکم خوش آمدید په خیر رالی وشملې وشملې ورور جان د کم زینا یاره مونږ ورته زړې او ډرامې خبرو کو چې پېچاڼه کې نه پېچاڼه وای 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 مهرباني دوره ګران کوشن دی وکړو یاره دوره ګران سوال خو ماته په ریاضي او پرچی کې راغلی نو چې تا رانه وکړو و مې تمہارا پرانا کالونو نه محمد شفیق فرام چمکنی پېچاڼه او هو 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 تھوڑا سا میوزک بجاو یار اتنا زبردست مهمان آیا ہمارا زبردست څنګه حال دی سر طبیعتونه صحتونه مزاج شکر دی جنید بھائی بس کله نا کلم سه کول خو لایف بی خلق غیب شوی وی وا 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 دا خو دا زمونږ مشهد شاه اسماعیل صاحب چې دیرا پیدا کړم کنټرول اف ګوګل یو شاه جی دې کنا او کنا یار شاه جی سره ګوره قیمتي قیمتي غمی دی خو کله نا کله ته غیب را غیب شي خو غی زمون خو هغه استاد دی نو یم وګ نه ونی او راولی رازا دای خو رازا او بس خیبر خو زمون خپل کور دی کنه بس کله انسان دی تر تبل چلړو بیا را لې خپل کور ته بیا را لې بالکل بالکل تاسو څنګه جی صحت هم څنګه دی الحمدلله صحت مزاج خره او بس دون دے لاسوی مورز د پیخور کې کنا خجی سارم دونی اوسم دون دے بس الله د خیر بارانو کی نور جنید بھائی وای کنا تاسو څنګه ای مصروفیات نور وخت سات ختیریږي پروردګا ډیر زیات کرم دے ډیر زیات رحم دے وخت ختیریږي موږ د رنگونو خبره کو نوې کال راشي نوې روز راشي موږ زړه رنگونه چولی کنا نوې رنگونه لو ټرایم نکو سپین جامې خوخی موږ ویره تور واسکټ زنا چوما تور سویټر نا چوما ز خړبا چوما نو تاسو څه غواړئ چې دا رنگونه موږ په کار دي چې جون کې نه نه چینج کول په کار دي هر سره ټیم سره وخت سره چینج په کار دي کله تاسو خبر ته نوې کال دی نوې نظام دی هرغه شی نوې په کار دي او جنید بھائی دی مرګری ته هم سلام واچو دی خو په دغنی شامل مومن صاحب سلام شامل مومن صاحب تاسو ته سلام واچو نو وعليكم السلام خو ورته وعليكم السلام جی پختو کې ورته وایي څنګه جنید بھائی جی جی اوس پاپا کې زموږ د ټول زاړه کال رانم راځي کنه انور شاه بھائی متی ولا پیر یاسین خو ډیره خسته خبرو کې رنگین ترين به کوي دا زموږ زاړه کال ران دي هاو او رنگین ترين صاحب راغلو هاو امیر شاه زاله دی اپ چټي را لې دی هم کال کوي هاو هاو بالکل بالکل دا زموږ ټول ګران محمد امین شو دا زموږ خپل چینل دی ګوره تاسو موږ خسته خسته پروګرامونه کوي کنه بالکل تاسو دا پاره کو کنه جی او خامہ خابه کو او دا سر دا غب شپ بلګو دا بالکل یو دا فیملی او شانتی ماحول شي دا ټول زړه مارګری سي راغون شي کنه مونږ وایو چیرې سکول کې کالج کې زړه پاتې شي کلو نو پس یو زی جوخ شي یا سوګ سعودي د تلی سوګ ملیشیا د تلی او اختر له راغون شي او کینی او نن سبا خو کله موسم وی اور بلکړي کنه بل کالر دی وای چې ګور سوګ تی اسلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سوګ د کم زنه جی ز اویس د بنیرنا سوګ جی محمد اویس د بنیرنا اویس صاحب د بنیرنا وا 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 زمون گاوندم فون کړه ده سالا تی جی ته ټی وی आवाज برو کوي خپکی کې بنا اویس صاحب ته ټی وی आवाज روکه جی ته برابر دی طبيعت ده ټی وی आवाज روکه خپنه شروع را کال به ډیسکنیکټ شي های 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 ډیر د خوګ زینب بنیر نه مونږ ته ټلیفون کړو اویس صاحب او د اغي आवाज رانغه چې تاسو ټي وي ته کال وکړو نو یو ریکوست تاسو د مونږ کو چې خیبر ته کال وکړو دا پروګرام تاسو تش په خیبر په شیشه نه ګوره خیبر ټي وي په شیشه ګوره او تاسو خیبر میډل ایست باندې دا پروګرام ګوره چې کال کوي आवाज رو ساته السلام علیکم جی متاثر لګیا ما ملګری आवाज دې راځي السلام علیکم وعلیکم السلام څوک د کم ځای نه جی دغه اوس مې او کتره اوس نه رغو ولا ځلې مخامخ وینې یا دغه خو زه دې کړ دا خو جادوګری را ما مخ راته ټي وي مګورې په ټلیفون خبرې کوي خو ټي وي आवाज بروکه هرورا بلګری د ټي وي आवाज بروکه کال به ډیسکنیکټ شي د ټي وي आवाज روکه هرورا
اي هاي بالکل من ادبل او دبل سړی د داسې کینه ولې د پته نسته نسواری نه دی لګولي کولی لکه دی دی په خپل په سور کې دی زړې غواړي خبرې وکي کوزړې غواړي خبرې نه کی زه خو د خپل ملګرو ته وایم چې یاره دلته سوای دا شامل مومن صاحب چې کم دی دی وړو غ غلی سب لسوې منو دی باجی له درنګ ور کړه دی او بدرنګ سات کې کنا ملګری یو سات خو غویا خامہ خبر غو د ټي وي आवाज روکه خبره شروع را او خپل نوم راته وایا اي هاي شامل تیری باتیں کر کر کے نا استا په خبرو باندې کال ڈسکنیکٹ شو یار تو ورته وای چې رورا بولو اس کو وای رورا وای رورا بیا بیا کال وکا وای رورا بیا کال وکا کال وکا کال وکا دکا زبردست الګه پختو بسم الله زکه ها یا پختو بسم الله شامل مومن سره موږ سره نن نه ما پښتو زکم زکه یا منم دې منم شامل اس نه کنا نو بنیر نه اوس ټلیفون کو موږ چې کم سندر تاسو ته ان پلټ کی کولا شاه جی کو اجازه دي سندر لګړوان دي کو نو کم سندر موږ تاسو وړاندې کولا کنا ملګرو کالر دې کسنګ چللې ها نو دا بونیر نه چکه اوی سه ټلیفون کړو نو بونیر په خوا کې زمونږ په کلی په گاوند کې ته سره ډېر په گاوند کې زید رستم د رستم یو شاعر دی سلیم صاحب د سلیم صاحب دا لیکل دی چې ما تاسو روان دکړه وختي ان پلکټ کې او اوس په کوشش وکړو چې پوره ریتم سره تاسو روان دکو خو کالر دی سلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو جنید خان جوړ په خیر ماشاءالله څوک د کم زینې جی رنگین ترین انسان بلوچستان ضلع ارنایی ماشاءالله اوس ګور سره استاس عمر سره خده او نظر نشه اوس تاسو ذکر وشو او پیر یاسین سے تاسو ذکر وکړو سوري سوري شفیق صاحب تاسو ور چم کینی نا اغي تاسو ذکر وکړو چې رنگین ترین برازي او تاسو راغلی جی بالکل تاسو خبره دا جنید بھائی هغه خو ذکر خبرې کوي مو خو خیبر تر دمر عادت یو مو خو ورځی کې خو ګورو کورز نه دی مو خپل ځان تر موبایل ته ډاونلوډ کړی دا غي په ورځی کې هم ګورو چې خو نو دی چې یو پروګرام هم نیسو خیبر غا کنه منم منم ما ته پته ده جی هغه ته پته ده چې دا رنگین ترین او تنیخ پنی غناز دی او او دا دا خدا او مون په بزوم په زړه باندې استاد سودا نوم ډیر خلګي او زمونږ چې ملګری اکثر ناس یو کنه خپل پروډوسر سره ډایرکټر سره نو خبرو کې دا وایي چې زمونږ د ریګولر کالرز چې کم دینو اغي پوهه موږ ته ډیر زیات تقویت ملایويږي او ډیر خسته شي رنگونه دوباله شي د پروګرام رنگونه خبره موږ کو او تاسو خو نوم رنگین ترین دي نو څنګه چې تاسو په جون کې رنگونه نوی نوی رنگونه ټرای کوي او کنه د کزاړه رنگونه باندې خوشاله دي بالکل نوی نوی رنگونه ټرای کوو ځکه هغه سره دنیا بدلېږي کنه وا وا نو تاسو خو نه دي چای او قهوه سره اکا زاړه بسکټ خوره یا اکا زاړه پراټي دي او اکا د جوارو د جنید بھائی خبره دا سیده لکه مونږ دا خبره وړو چې ماشومان هم کوي چې مطلب دا خو هغه په خوانی خبره د 2024 دږي لکه مطلب دنیا اوس ګرد رڑا ته وتلی د بدل شوی دی کنه وا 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 بالکل بالکل دا ګوره مخکې دا شامل واړه وخته اوس لوی وخته کړي بال لمې رخلی ته جی وای جی جنید بھائی جی جی کستا وخت نه زای کوم زه ته اوس پروگرام یو غانټه د مخکې به 1.5 غانټه اوس ټین کم دا دا خبره شاجی دا خبره شاجی در ها جی خبره کوي بس پروډوسر سے ته شاجی سے ته مطلب دا ټول ټیم والا ته پروډوسر سے تشکر سلامونه لیم دی ریکوست ته کوم دی چې دا ټیم لک سیوا کې یو نیمه غانټه یا کې برته واپس نه 9:30 نه تر 11 بجې د موږ د پاره بډیر ګورو خدي ته درخواست لیکم تاسو په نوم باندې ګورو چې زما درخواست چرته اکسپټ کړو خو تاسو سره ډېر غپ شپه لګي رنگین ترین سه ډېر مننه خوشاله اوسه خدای مباد لره نو ملګرو دا غپ شپ موږ لګاو څنګه پوجرو کې غپ لګاو زړه ملګری یو ځای شي غپ شپ لګاو خبرې را یادېږي زړې خبرو سره نوی رنگونه یادېږي نوی رنگونه سره کنه شامل زنن نه پرې دا ما سره شامل محمد چې کم کار کړي کنه ایسے نہیں چھوڑے گا تجھے نو تلک بیٹ ورک اگر دا آڈیو دلتا مونیٹر کے مال راکے نو ما خبر کو نا سیٹنگ کرو نا یار یہ شامل کا سیٹنگ کرو میوزک آواز نہیں آ رہا اچھا آواز
ارے نہیں آ رہا شامل کا میوزک کا ٹھیک ارینجمنٹ کرو کنا صدا بہار کدھر ہو تم نو ملگرو ما خبر کولا چے زاڑا خبری ہو کو خدا نوی رنگون چکم دی دینم پکار دی چے دینم ان گزان خبر کو دا نوی رنگون سسوی درنگون ہم رنگ درنگون ہم نمبرز وی کتا سو دا سوشل میڈیا پیج نے یوز کرے نو تست پتہ لگی دا آر جی بی دا غی کلر نمبرز وی او تش رنگون ډیر شیڈز وی ډیر ویریشنز وم بکی وی تاسو خپل جون کې اک رنگ دا خپل د سیرې ساته او کنا مختلف رنگونو کې غواړې چې خلق تاسو ګوري کو بریک کې ټایمی سندر روان دی کو څنګه روان دی بکو کنا نه کنا بریک طرف ته بزو نو نه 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 بزو لایو ہاں جی شامل کا میوزک ہو گیا یا نہیں ہوا ہوا اچھا وہ ردم پہ اگر اک کا وہی گانا اگر ہم ردم میں کریں جی سپور جی پڑھی ہاں آو کنا آواز نشتا لکھا آواز نشتا لکا دکشن رڈیشا دا خود جنید خان دے پریدی با دینا سر بہارا ہر یو غم بدر نلر کم خوشال بدر بسر کم زبدو رمی ندر کم چی دنیا بشی حیرانا زبدو رمی ندر کم چی دنیا بشی حیرانا ستا نظر بخپل نظر کرم کل کور بپے خبر کرم زبدو رمی ندر کم چی دنیا بشی حیرانا زبدو رمی ندر کم چی دنیا بشی حیرانا خندار برا ٹولو ماں لکا پاڑی دا گلوستے بس چل بزان زیو ماں ستا نظر کی ٹوکی مستے تا بز تاب زگر کرم تاب رنگ دما زگر کرم زبدو رمی ندر کم چی دنیا بشی حیرانا زبدو رمی ندر کم چی دنیا بشی حیرانا دی جون دا غم لخترلا بزورا تل وساشم پا غماز بسم حشر کرم خپل سے بزور ور کرم زبدو رمی ندر کم چی دنیا بشی حیرانا زبدو رمی ندر کم چی دنیا بشی حیرانا ہر یو غم بدر نلر کم خوشحال بدر بسر کم زبدو رمی ندر کم
چی دنیا بشی حیرانا زبا دور امین درکم چی دنیا بشی حیرانا اوز با اقلو وڑا شاندما اقلو اکا نا اقلو نا اقلو زکا کالر دے مکسرا ہلو سلام علیکم شامل دیر علا علیکم سلام سنگ جل سر جی خیر اللہ احسان دے کرم کلاری سوک دے کم زینہ جی زخو شہود خبر کو ما جہانگیری نا خبر کو ما شہود آو شہود جی جی جہانگیری نا جی سر آو جہانگیری نا نو پروگرام دیر خشتر آوان دے پردیش مچالو کل دے آہا مطلعی اولا ناسی نو دیر خشتا پروگرام دیدی مرگیر لیمیرنگ ورکوما شنو نو میدی ها شنو شنو نو دیر پروگرامونی شوکی دیر مالی میورنگ ورکوما سو خبری ورسرکو ایر زبردست دیر مرنی تا سکولو کو دارا تووی چی سندری ماو رے خبری تری ماو رے گپ شپ ام دے پزرم سی دیسا بیل غواری جی زیر اتو چی پاکی داگان اوی نو دیر غیر خشتا آواز دیدی امونگا واللہی نو تو دیر مزیدار دیر سورو خوشحالی ہوئی چیز تاسو ہم خوخ شو زمونگ دا ملگری چی سندریم خوخوایی خبریم خوخوایی نو مالی دیر خلگی مونگ دا غوڑ جو وقت پہ تیر شی شینو استاسو ملگری دے کم زنی مل مر آغلی دے سنگ چلی نو مم یاد کنو دی زمونگا وندی دے دی دے که دیش تیز زدل تا که گینام پاسم انو پردیش ما پروگرام چلو کردے ملگری چی یو زیناس انو سنگ دا پلو ملو پروگرام ام کردے او که سنگ چلی سچلی گی دے وقت کے خوراک سکاک سچلی گی دے شپی نا وقت تا ٹیم دے جمی شپی دی اگدیش مونگا وکو چی متشی پیر دیشی پیر مدان لے پخی کی نی که مارتا چولی دے مدان لے پلی را تکری دے لگورو پلی منی دیو بستا سو پروگرام رو دے فشتا پروگرام دے شکر دے نور سا دے انہوں چی نور سم برس را دی نانا کار دیو گیا تولا دے بس تولا دے آو جی کار تولا دے خواہ بلکل صحیح دا بلکل صحیح دے خشتا پروگرام دے خواہ آرہت بدل رہی منہ نا ملگری تھا فونو کو پروگرام تکینا گپ شپ نورم لگو نورم سندر روان دے کہو 051 مرگری منہ نا خوشحال ہو سے جی زندہ آباد تینک یو خواہ نماد آوی جی 050514102251 سکرین بنے والا کسات کے دمبر با آیا زوفی شام بشی توسم کول کولشے خبری تیری مکسر کولشے شامل مومن سرم خبری کولشے چی دی دورا غلی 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 پاتی کی گی اور دی دا اگدے دلوے ویختو سراز دے دا کم تیل دی لگی کم شیمپو دی لگی چی دورا خائص پدے مانے دے چی زمونگا شاہ صاحب چی کم دنو دے پا سکین منی راولی سنگ دے تولا دے زمونگ ملگرے شہود صاحب جانگیری نا کولو کو اخپل ملگری سرا شینو سرا نور ملگری را گھن ٹیوی چی کار تولا دے مطلب دادے چی خوراک سا خد خد شکر اللہ ندا کوئے چیرا وقت تیری گیا مونگلا رزق اللہ تعالی پیدا کی خود جمع لویش پیر دماغ والے صاحب خبر کی جمع لویش پیر کار واقعی پکار دے چی تولوی زان پکار دے چی زان ایدہ پارا صحیح ساتو اور صحیح پروپر کلی ہائیجینک خوراک چکم دے اغم انکو دا دیر زمان دا پارا ضروری ویزا کچھ نن سوا نزلہ زکام کھانسی دیر زیاد تے نو دانا چی تا سوا کال ٹیلیفون مونگتا ہو کہ وقتی سنگا شامل پٹوخی بانے جس طرح شامل کھانس رہا تھا نو دا سینا چی تا سوا پٹوخی بانے شورو شہن بیا خوبا خبرہ زڑکی پاتی شی کول ریشہ مونگ سرا خبری کول والا بل سوکشتا کسنگ چل لے 051-410-2251 is the number you guys can call اور پا دے پروگرام اخپل مینہ چیز آسو شیئر کوئے دو پا سوشل میڈیا مانے زمان کو فیس بک پانے بانے لائک کوئے کومنٹس کوئے اور دا کم وقت پوری تاسو زید لائک کوئے کومنٹ کوئے مونگ با یو بل لائک بکو بریک با واخلو خدا نا چیز آسو پا تمہ و تب اغما بریک لزو زیب چرتا نخا ویڈیوز وی آر لائف ویلکم بیک ویلو لاواز دا جنید خان پروگرام خیبر بیٹس فیوژن دا دے پروگرام نم دے وقتیم خبر کولا ایک روم کے شاہ تجناسیو شیدہ خیبر بیٹس یو دیر زبردست تعلق تے خیبر پر شیشہ بانے خیبر پر شیشہ بانے خیبر ٹی وی بانے تاسو گو رہے خدا اس تا پروگرام چکم دے تاسو پر خیبر میڈل ایسٹ بانے گو رہے خود خیبر بیٹس تا دورا نوم اور سر چی نوم اٹیش دے فیوزن دے آخو جنید خان تاسو تا پیر زمانے کئی خو خیبر بیٹس چکم دے دید نوم خیبر سر دیر زور تعلق تے اور دیر خکلی خکلی سیرے دیر فیمس زمونگا سینئر زمونگ ملگری درانا ہنرمندان چکم دی اغیدہ پروگرامز کڑی دی تاستا ڈالے کڑی دی استاسو پن اور ننسوام کی گی ننسوام چکی گی نو آغا دیر ڈیفرنٹ
سینیزم پکې دی او نوی کولم خبر بیشتا سره کوي زما خلې چې خبر میډل ایست طرف نم دا زموږ ملګری چې کوم دی په دې پروګرام کې شاملي کیو تاسو سره وړاندې کوي خو چې دې سره تعلق رخ کولې دې زړه اغه کالرز زب غواړم چې تاسو موږ ته کالو کې 2004 5 نه کوم تاسو خبر سره تعلق ته او اغه د زمانو هم تاسو کو یاد نه موږ ته وای کالر موږ سره السلام علیکم جی الله احسان کرم کلاری سوک او د کم زین ملګری تاریخ خبرې کوم جی د تربیلی نه یله ک تاریخ صاحب تربیلی ډیم نه ټلیفون کړه دکو د تربیلی نه خبرې کوم جی تاریخ بالکل بالکل څنګه تاریخ صاحب الله احسان دے کرم دے وقت خلی تیری گی نوی رنگونو خبر کو زما شاہ تا چی گرم گوری دا سور دے او ما شین رنگ چولے دے تاسو کم رنگ خواہوے یار تو خود عوامی نیشنل پارٹی سر تا یہ الگ الگ پولیٹکس را الگ پولیٹکس را الگ پولیٹکس نہ نہ دا خبر بنے ما ولی بین کے یار دا تے چل کے خدا ملگری دا دے سوکڑے ہاں سیاست نشتا آوا کار سم دے خخ کولی گرم پروگرام دے با دیر زیاد ساڑی دی یقنی دا دلتا یقنی وری گی دوندی دا تیری آواز کو کار ہم ملگری نا چیو ما سرا ملگری دی سوک تے واقف تے را سرا واقف تے واقف بیٹا ہے ان کے ساتھ شفی دے را سرا جی اوکے آو جی زمونگ دے سر اپنا تاسو ٹول سٹوڈیو والا تزدوا سلام تاسو ته سلام میجی وعلیکم السلام رو ورته تم ټول کیمرمن ټول ته سلام وعلیکم السلام او دا زموږ نور ملګری دوه دن نه شو جی یو انجیل دی د ثوابای سره تعلق ساتي او یو کې د ساجد خان دی ساجد خان دی او ثوابینا چې وینور سوق د ثوابینو ماري نو ماته د شوی اډي غروزی راي دي شي سو وې منو آئے ہائے بالکل ڈیرا مانے خوشحال ہو سے مک سر وقت کم دے زم چی فیوژن خبر دا لک ٹرائی بو کو خیر دے لائف دے مونگا دور ریہرسل کرنے نہ دے ٹرائی کو خبر تانا وفا کی گیو کن کی گی ہوئے تانا وفا کی گیو کن کی گی او زخوم انشوے مسبس کی گی ہوئے زخوم انشوے مسبس کی گی تانا وفا کی گیو کن کی گی ہوئے تانا وفا کی گی او کن کی گی او زخم انشوے مسبس کی گی ہوئے زخم انشوے مسبس کی گی زخو کوا گلی چی دی یاد اما زخو کوا گلی چی دی یاد اما زخو کوا گلی چی دی یاد اما ماسرا چی بدکڑیوں بخ کی گی ماسرا چی پتکڑیوں بخ کی گی او زخوم انشوے مسبس کی گی ہے زخوم انشوے مسبس کی گی رکڑتا بابن دیوان کڑی
نکڑی تا بابا دیوان نکڑی بابا رکڑی تا بابا دیوان نکڑی تاتا چی رکیب سپیرا سپیرا کیگی ہائے تاتا چی رکیب سپیرا سپیرا کیگی او زخو مین شوے موس بچ کیگی ہائے زخو مین شوے موس بس کیگی راشاد از رباق کی می گلو ندی راشاچی کی می گلو ندی راشاچی از رباق کی می گلو ندی راشاد از رباق کی می گلو ندی ساسو پا پٹی کی خواخ کیگی ہائے ساسو پا پٹی کی خواخ کیگی او زخو مین شوے موس بس کیگی ہائے زخو مین شوے موس بس کیگی تانا وفا کیگی او کن کیگی ہائے تانا شامل تانا تانا وفا کیگی او کن کیگی او زخو مین شوے موس بس کیگی زخو مین شوے موس بس کیگی زخو مین شوے موس بس کیگی کنا خیبر بیٹس Fusion is the name of the program. You can watch this program of yours every Friday. Nahni bajo nawala. Tar lasni baji pore wakhra gundi ki kho caller de. Hello, assalamu alaikum. Shamil de. Waalaikum salam. Sanga chale sok da kam de raji. Da sawab e khana khabar ekum. Kalu Khan. Kalu khay Allah. Malgiri num de sade. Mashuk Ali. Mashuk Ali sanga alate. Masay biji bil kota so e program de kule rawan de. خو خبرې شي ساده اواز ما داسې غمجن غونته ښکار شي دا ولې ماشوک سه دا زیره بلاستن خبرې ډیر ساړه دی ګران کار دی چې بلاستن کې دن نه او ته چیرې خبرې څنګه کماو زړه وی چې زه خیر دی تاسو موږ ته خپل ذهن هم کال کړی دی خ زبردست کوزی کوزی ماحول کې کنه او جی بالکل تاسو وخت دا شی وړو درو جو خبرې وکړ نو دې موسم کې هر ساري مالې کچا گرم کې ډېر مزه کی ډېر مزه کوي کنه او دا ټیم سم مزه کوي دا راته وایا دا ټیم خو چې چي یو بس چړني ور سره نینی ور سره نینی ور سره او هو چړې نینی چې سر ډېر خون کوي او ور سره خپل ټپې او आवाज هم او غزل هم او بالکل تاسو خپل आवाज خپل سندري ور سره ور ډېر مزه کی زه شکر دې چې پتا سو باندې خو لګیدل دا خو دا لډې رحم دې چې وخت تاسو باندې ختريږي او دا راته وایي ملګری تاسو سره ناستي کنه یوازې دې وخت کې کوټه کې ناستي کال لیکل بس واړ دې را سره واړ دې واړو سره تلال دے یمان دے ننگیال دے ماشاءاللہ تلال ہم دے کیا زبردست کل خبر ہے جی سمی صرفیاتی سے کہوے تا سوال تا کالو خان کی جی زخو جی پولیس کے ماں وہ یا اللہ خیر خجی مونگ نکو سا غلطی ملتی شوی نو خیر دے خا پکی کے میں نخا بلکل نڑا پروگرام دے کل خوان دے زبز بیا ہو سہی دا دا مونگ زمونگ چی دا ملگری پولیس کی بھی نو دیم سے لکا کل موسیقی خوخی کا سنگا داسی مونتا دا سلے کی چی دی دیر سیریس وی اوڑ لکا دی دی کارونو کی ذات زان نا مشغولی دا سشتا مشوک سیب کنا نا جی بالکل ولی نا دیر خوشتا سو پروگرامو نا دیر خوخو تا سو پروگرام تا پا انتظار انجی مننا خوشحال ہو سے دیر مننا دور پزرم سے خبر ایدو خبر دیر مننا جی تانکیو ډیر علا جی خپل زیات خیال ساته او موږ ته کال خامخا کوي 0514102251 موږ سره وخت کم دی تاسو نه اجازه غواړو خو دینه مخکې چې موږ تاسو نه اجازه غواړو ویډیو بم پلی کوو سندره نه او کنه دا کزه دی وی لایو دی وی چې څنګه درته وایو هغه شته به کوي کټوتلی هو تم هم جو کہیں گے وہ تم کرو گے ته ضرور به کوو ویډیو باندې کوو نو خبر دادا ملګرو چې دا پروگرام تاسو نیکسټ ویک به خامخا ګوره جمعه پرز لکه موږ چې وای جمعه نن روز دا او
پختو کې موږ نورملی وایو کنه خالی پښپن خالی پښپن نه نه وجن والا تر لسی وجې پورې زمانو جنید خان د خبر بیټس از د نیم اف د پروګرام موږ الکسندر با کوشش کو چیتا سروان دی کو پروگرام بینڈ شی سب ٹائٹلز برا شی خدا نے جی سوشل میڈیا میں نے مونگ بتا سو ہیرا وے بالکل نہ کچھ اور ٹرائی کر سکتے ہیں yes. کیا خیال ہے کیا ٹرائی کر سکتے ہیں کچھ بھی ان پلگ سے وہ تم نے جو رحیم شاہ کا گایا تھا وہ کیا تھا وہ ذرا شروع میں تم نے کیا تھا وہ یہ تمہیں یاد ہوگا وقت میں خان بھی ہاں وہ کر لو آڈیو زاندی سنگار کا پاک مال کا زلفان خوار پسپن جمال کا کی دور بل کی زڑ گلونا محبوبا ہو وقت ما خام دے گلے رو رو شور دا بنگڑو دے گام رو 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 رازا گل رو رو رازا رو رو رازا گل رو رو رازا ایسے کرنا سی اور کیسے کرنا سی کلی کھلے تو یہ آواز دے ہمیں بھی حسن کے انداز دے شامل تو اپنے حسن سے شاید ہے بے خبر ہاں تو اپنے حسن سے شاید ہے بے خبر ہو وفا کا اس طرح اظہار ہو کہ تیر دل کے آر پار ہو رو رو رازا گل رو رو رازا رو رو رازا گل رو رو رازا وقت ما خان دے گلے رو رو شور دا بنگڑو دے گام رو رو وقت ما خان دے گلے رو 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 رازا گلے رو رو رازا رو رو رازا گلے رو رو رازا رو رو رازا گلے رو رو رازا Thank you, Shamil.